Okay guys, then we'll go to the middle English literature. How about middle English literature? Comes in a short show. Middle English literature, the Ekazar Chias at the short show, open the Sobani and show. Then about the Zimser Elizabethan Ezra Galady. Hadassan Shuru show, Norman Shidi, Norman Zralo, a Duke of Normandy show, William. William the Conqueror Rage, although Britain come King Cho, Harold Godwinson. Agalishikas Vargo, of Brittany Fatago. Our French, the Pyok, two type of language, Walekidalo. Yo English ho, yo French. Upper class khalik jikam gana, aho ba French language we, aho middle class ya lower class khalik, middle umman lower class khalik jikam de, aho ziyatar English we. Aho dagi time de khalko tak wai Anglo-Norman. Zag jidi ba French aho English doada bai we. Aho da jang jikam shio do French aho do England de king badi manz ki di da Battle of Hastings we. Dier wakki do khalko matlab French jaba we aho sang jil ta zam gawas mung baklu Pakistan ki ya matlab zung badi subcontinent ki bridge jil ta rule kade deno. Bumanir Asarati, English letters about the Jorko. The system by time Alto. Some Jungo English is the Koya English the Goda Zoka Tim Kakutulu, Kush Mujilaka, French Mungoyo. The Chaucer contemporary tells him Gurgana Nagayo, Hazahayaga, Matab Zanda, modern Sabitola Baraga, a French Havarikai. Some Jinan Saval the Aksara Halak than modern Sabitola Barb English Havarikai. The Russian system Alto. Would long English for you Aldago? French boy. French come to the official language by time. So, the خلق راشی او صفته کې نو دا زیاتره کوشش ځکه چې لګم خپل لینګویج کم دی به خلکو باندې قابیس کوم خلای نه باندې ډیر وخت کېدو فرنچ کم دی او اولډ انګلیش لټریچر کم کم چې انګلو سیکشن والو هغه اثرات مطلب مکمل ختم کړلو دا به یو دیوار راي به منځ کې بیا یو پوئټو اوسچلو لایمنس چې کم دی هغه یو برو پوئم لیکو کم چې 16000 لاین باندې مشتمل او دا هغه پوئم نه باندې انګلیش کې لیکل رال شروع شو اینه باندې John Wycliffe chikam de aga bible translator ko english da au si chalo ko lullard movement rakho lullard movement 14th century ki charakh kade da John Wycliffe rakh kade ho ti khalo bas chal gao di ba khalo de teaching ko the christianity aw bas kam de roman catholic chiz di aw bas chal gao aw interpretation ko de bible jitas bada sikao ka bas yo ka galat ho khalo ba mano lullard movement si chalo ko lullard movement John Wycliffe introduce ko aw khalo te vich matlab ta jo da bible khalo to bas tarika mani teach kai The 14th century palace ki vyasa khala ki mlak lala so matlab sabad shu mark no wata usse kam de fancy kilo fighting ki king so ko edward third king of england by time ki da che do chaucer namak ki chaucer namak ki 100 year war sheo do edward third po da ki pawak ki 100 year war bar ke mun khabar ka wo so 100 year war da chaumas sheo awali sheo 100 year war da england aw da france ma pawans ki sheo دس کرو شو چارلز فورد چې کوم دی دا د فرنچ بچاو او هغه مړ شو دا څه زوی نو ما بچا سیستم کې د حسابې کنه چې کلا پلان مړ شي دا نه بعد هغه زوی کوم دی هغه تخت سنبالي نو چارلز فورد زوی نو دا یو خور و ایزابیلا ایزابیلا د انګلند کوین و او دا د انګلند کینګ تل چې کوم دی کنه ایڈوارډ تل دا د مور و ایزابیلا هغه له دا ایڈوایزر کو فرنچ والا چې د زوی نشته نو زماز وشم دی ایڈوارډ تل دا به د انګلند د فرانس تخت چې کوم دی د فرانس تخت په سمبالګي فرانس ولدا خبره چرته موږ فرانس ولې شي نه اوس په یو کس انګلند ناراضه موږ حکومت کوي دا چرته نشي کېدی دا دغه فیلپ چې کوم د فرانس یو کس او هغه چې لکه زرا جاما دا جنگ چې کوم دی د ایڈوارډ 3 او د فرانس ولوم سکي د سل کال وړ سٹارټو په 1453 کې دا جنگ بیا اند شو او ایز ا ریزلټ چې کوم دی د انګلند د شکست شو او ډیر غټ نقصانات هغه او چت کړل د شکست په توګه باندې او بیا انګلیش کوم دی بریټن هغه بیا نیم شو په منځ باندې د شمال کوم دی جدا هم شو انګلیش لینګویج کوم دی کنه 29% فرانچ دغه دی ورس دی بګي 29% بګي لیټن دی جرمنیک بګي 26% دی ګریک بګي 6% دی او ان نو نو اذر کوم دی یا مطلب دی یو ځای ډایلیکټ دبل ډایلیکټ 6 او 12% بګي تقریبا دادی نیم تو غیر ټولو د ایج اف چاوسر 1350 نه والا یا بازی نیم کتابونو کې راځي 1340 نه والا 1400 پورې ایج اف چاوسر په دغه وخت کې په بیګنینګ کې چې دی کینګ ایڈوارډ 3 چې کوم دی دا حکومت او ډیولپمنٹ آف سوسایټي کا خپل روانو ټریډ چې کوم دی هغه خو په خریدو باندې وو په منځ کې بیا سي کارو شو چې بلیک ډیت راغی په 1348 نه والا 1349 پورې یو بیماری رااله کوم چې څنګه کرونا وایرس یو وبا وا سیده داسې بلیک ډیت چې کوم دی هغه نه سی وبا وا راغلی و په انګلند کې او د ورځې په تقریبا 17000 خلک دغه نمړ کېدل او عموماً د 1.5 میلیون خلک چې کم دي د انګلند هغه د بيمارۍ نه مړ شو خغل چې دا وباراله
نو شورٹیج آف فوڈ راغے فوڈ چې شورٹیج آف فوڈ راغے نو لگانی ډیر سیوا شوې په مشر کې بدمنی ډیر سیوا شوه. بیا په 1377 کې ایڈورډ تھرڈ چې کوم دی هغه مړ شو او ریچرډ ٹو چې دی هغه دو هغه کینګ شو. ریچرډ ٹو ډیر غټې مسلې وې یو خو د وار د لاسه کوم چې 100 ایئر وار سٹارټ وو د هغې د لاسه چې کله وار سٹارټ نو نقصان هم ډیر سیوا کیږي کله نقصان کې دونوں ملک بیا نه چلیږي هغې لپاره چې کوم دی ریچرډ ٹو د عوام باندې ډېر ہائی ٹیکسیز ولګولو او بل وته ریلیجیس مسلې وي وته پولیټیکل مسلې وي وته او سوشل مسلې وي دم وي په وخت کې وایکلیپ چې دی هغه بایبل چې کوم دی هغه انګلیش ټرانسلیټ کو د ولې دا بایبل چې کوم دی دا انګلیش ټرانسلیټ کو د نه مخکې دا بایبل کتاب چې دا په لیټن کې وو کله چې دا په لیټن کې وو دا پوپ شو یا پریئر شو یا بیشپ شو دې په خلکو ته غلط ٹرانسلیشن کو د خپل مرضی مطابق ٹرانسلیشن میں تو کو کہ بسی ہو اور غلط پوکھ کو منو بیا وکلیپ دا خبر وکړه چې نه اوس انګلیش کې ټرانسلیټ کما او ار یو او شهري وخت دې په خپل باندې د بایبل وای اصل کې پایټم کې پچاس کې ډیر سیوا کرپشن سٹارټ وو دا د کرپشن خلاف आवाज اوچت کو او د بایبل باندې دا د بایبل چې کوم دی دا انګلیش ټرانسلیټ کو نېشنل یونیورسيټي چې کوم دی هغه موږ دې شروع شو پای کې کوم دی ایتالین رائټر پیټرارک ان بوکې شو دا ورک چې کوم دی هغه په بڑھاوی دلو او انګلیش دې په 1362 کې انګلیش از ا افیشل لینگویج کوم دی او اناونس وو چې لگا کوډ کې په ارزه کې کوم دی انګلیش لینگویج با استعمالېږي دې ما کوم فرنچو خا د دې وخت ګریټس ټرایډر چې کوم دی هغه د سره جون ګور دی ویلیام لینګلینډ دی جون وایکلیپ او چاوسر دی دا وایکلیپ یو کوډ دی کله چې هغه بایبل ټرانسلیټ کو نو هغه دغه ورکړي چې دیس بایبل از فور دا گورنمنٹ او پیپل بای دا پیپل اینڈ فور دا پیپل دا کوډ دا بایبل باره کې ویلو ابراهیم لنکن چې کوم دی دیس نه سورس واغستو او ډیموکراسي باره کې دا خبر وکړه چې دیس ډیموکراسي از فور دا گورنمنٹ او پیپل بای دا پیپل اینڈ فور دا پیپل دا خبر اصل کې وایي چې دا بایبل باره کې کړو او دا مورنینګ سٹار اف ریفارمیشن وای او لولارډ مومنٹ چې کوم دی هغه دا انټروډوس کړو لولارډ مومنٹ چې کوم دی د خپل چې کوم د اکثر کسانو هغه ته به ویل چې تاسو لولارډ شي او ټیچینګ او بایبل چې کوم دی داخل کوته وخی چاوسر چې کوم دی د اصل کې درې بادشاہانو په وخت کې وو کینګ ایڈورډ ٣ ریچرډ ٢ او هنری ٤ ادی په وخت کې وو د میډیول انګلیش پوټ دی رائټر دی او فلسفر دی د دا فادر اف انګلیش لټریچر مو ویل کېږي او فرست فاونډر اف انګلیش لینګویج دی او د تا فادر اف انګلیش پوئټری مو ویل کېږي د چې کوم دی جون چاوسر زوی وو بیا د دغه وخت کې چې کوم دی هنډرډ ایئر وار چې راغلی وو د شروع شو د پیدایش نه مخکې 1337 کې شروع شو او 1453 کې هنډرډ ایئر وار چې کوم دی هغه انشي 113 ایئر عموماً دا چلېدلی وو دا وار چې کوم دی دا اصل کې د ایڈورډ ٣ ورسز پیلپ وو کله چې فرانچ کینګ مړ شو دا هغه خور چې کوم هغه چې زما د زوی ایڈورډ ٣ چې کوم دی په فرانس باندې راج کوي او فرانس ول دا خبره منل نه الله بګي سرفیل اپروچ چې هغه چې نبز زب کینګ ما د دې ومنځ کې دا جنگ چې کوم دی دا شروع دی دی پرپس سره ایڈورډ ٣ چې کوم دی دا 64 په 1360 کې دی ولې وو فرانس ته چلکا دا سیم دا ول دا چې لوچ لکه زلته ما کینګ مني 64 چې کوم دی الته ونی ول شو په وخت کې بیا دې کینګ چې کوم دی دونو عزیز وو د چې 16 پاونډ چې کوم دی هغه ورکل فرنچ آرمی لا او دی ریلیز کو 1360 کې دی واپس راغی بیا دا رائټینګ شروع کو په 1368 کې د ډیوک وایف چې کومه ډیوک اف لانکیسټر دغه د وایف ډیټ وشو چاو سرچ کوم دی خپل فرست ور چې کوم دی دغه د پارول کو د بوک اف ډچز د بوک اف ډچز چې کوم دی دغه ته مطلب سیم په توګه ورکول او دغه پاره دا بوک ولي کو 1374 کې چاو سرچ کوم دی د اپوینټ شو یو کنټرولر اف کسٹم د دو د لایف درې فیزز وو یو فرنچ فیز وو ایتالین فیز وو او انګلیش فیز فرنچ فیز چې کوم دی ارلی فیز وو دا دغه پوئمز اند سټوریز ولي کلو د بوک اف ڈچ شو او دا فرنچ پوئٹری چې کوم دا غو فالو کړه بیا د ایتالین فیز کې د کمیټي اف انټیسی ولي کلا هاوس اف فیم د پارلیمنٹس اف فولز ډنت از ډیواین او د ډنت او پیټرال چې کوم دا ډیر سیو انفلوئنس او ٹرانسلیشن د پروډوسر لی او د لیټن ورکس چې کوم دا دی انفلوئنس بل دریم فیز چې کوم دا هغه انګلیش فیز دی کوم چې میچور فیز مو لکی گریٹسٹ اور چې کوم دی بدی وخت کې د ولي کلو د لیجن اف ګوډ وومن ٹرویلس ان کرسایټ دا د دو چې کوم دی خبر چې کوم دی یادېږي دا د موږ راځو امپورټنت ورکس له امپورټنت ورکس کې د بوک اف ڈچز دا ډریم الیګری دا
اللي چې دا او په 1334 لاینز باندې مشتمل ده د پارلیمنت اف فولز د ډریم ویژن پوئم دی د هاوس اف فیم د کنټربری ټیل دا د کوم میجر ورس چې کوم دی هغه دی بیا دا رائټر چې کوم دی دی به کوم لیټری فارم استعمال ول الیګری به استعمال ولا الیټریشن دی میډیکل رومینس دی بیلټ دی لیرکس دی راؤنڈلز لیجنڈ کیتھیسیزم اینیمل ٹیبل موریلٹی اور مین تھیم چکم دے کہ مین پرپز چکم دی سوشل ریفارمیشن راوستو اور مورل انسٹرکشن چکم دی اگر دی بخل کے پیدا کرو